سره ضلعي صدر تنظیم پاسبان پاکستان بلال بھائی موجود دے اگلی سره به موږ د تنظیم حوالې سره خبرې اترې کوو چې دا هغوی څه اقدامات دي مخکې د هغوی څه لایې عمل دی. السلام علیکم. بلال بھائی څنګه یې؟ تنظیم مبارک لږ تفصیلي بیان راکړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زمان بلال کی مسلط دی تنظیم پاسبان پاکستان زمونږ تنظیم چې کوم دی دا د سنت خلاف دی، یعنې مظلوم سره وژېږي او د ظالم خلاف. نو مونږ چې کوم بشران دي نو هغوی اوس دا عمل کړی دی چې موجوده وخت کې مونږ به چې کومه ګراني راغلې ده او دا پنجور ګرانچ کړو، ډیزل ګرانچ کړو او نور داسې کومه ګرانچ کړو، د هغې خلاف به مونږ څه ناڅه اقدام کوو، ورته به روزو او جمهور ته به مونږ دا آواز ورکړو چې د غریب سړي نور هېڅ هم نشته، خو کم از کم هغه غریب دومره دیاړي کړي چې هغه د خپل کور اخراجات نشي کولی. چې کور ته لاړ شي چې پیاز ټماټر وړي نو سبزي تېره شي، سبزي وړي نو غوړي او چېچړي هغه تېره شي. نو مونږ حکومت ته دا آواز ورکړو چې برای مهرباني دا کومه مهنګایي تاسو روانه کړې ده او کم کار دی، نو دا دې دواره وشي. بلال بھائی لگا څنګه چې دی تقریبا نن نه یو هفته مخکې چې دی پیټرول 30 روپۍ ګران شو، هغې لا هفته نو پوره شوې، بیګا 30 روپۍ مزید نور ګران شو. داسې کته وګوره غوړي چینی چې یعنی هغه اخراجات چې کم کور د ضرورت د استعمال لپاره دي، دا خو ډېر داسې غریبانان دي چې هغه هغه دیاړي مار دي، دا هغوی زر روپۍ دیاړي ده. نو په هغه کې چې دی د هغه کرایي کور هم دی، په هغه کې د هغه بجلی بل هم دی، ګیس بل هم دی. نو تاسو ویل دا په 1000 روپۍ کې مداګه کوو شي په دې دومره سخت حالات کې نه دي، دا خو نه کوو دي. او مونږه اوس تاسو یې زموږ خپل یو بل سوچ دی چې مونږه د مزدور د بارا هم یو وال شو، او مونږ دا وایو چې د مزدور چې کوم مزدوري دا نو دا چې مطلب دی چې 1000 روپۍ نو دا دې 1500 روپۍ یا دې 2000 روپۍ یا دې 1800 روپۍ، ځکه په دې موجوده حالات کې د مزدور چې کوم 2000 روپۍ مزدوري په دې کې دي کورس کې یو سیزن نه کم پوری شو نه خاطی پوری شو غریب سړی خاص هم کم خاطی نه نه وړي خپل پهلوان هم پیسې دي. نو حکومت ته موجوده حالات کې مونږ دا وایو چې کم از کم د مزدور چې کم دا مهمانه دیاړي رقم دا روزانه دي اتي یعنی ما دارې نه دا دوی چې سیات دي په دې کې پوره تاسو چې دا کم نن اجلاس وو په دې کې حضرت بھائی چې دی هغه په کې د منشیاتو خلاف خبرې اترې وکړلې. د منجیاتو خلاف چې دی چې څومره مخکې لکه تاسو کوم اقدامات کړي وو دینه پس چې دی تاسو سلای عمل دی هغې باره کې لږ نور بریفینګ راغلی یاره جی لکه د منشیات پروس چې څومره یې مواد لري د هغې خو مطلب دی چې دا خپله پوجي بل ښه لیکي چونکې زموږ چې کوم تنظیم دی پاسبان نو دا خو داسې تنظیم دی چې دا خو مطلب دی چې یو فرعي تنظیم دی، دا خو د الله د رضا لپاره هر چا سره منډې کړې دي کې ومونګه بلپوري صاحب او څنګه چې مونږه د سوت خلاف आवाज اوچت کړو اوس به مونږ کوشش کړو چې مونږه د دې د سوت خلاف आवाज اوچت کړو دا د ایس ایم ایل په د دې خلاف سره د استرالیا مې نه راسو چې چې اوسنه نسل کم ده او ټول تباہ و باندې هغه سوت دی هغه نسل او هغه زمونږ د کورې خاندان نه دي زمونږه ونه دي هغه خلک نه دي دا وړه نه تا بلال بھائی دین علاوہ چھ دی لکا تنظیم پاسبان پاکستان چھ ستا سکتا ہوں دا تنظیم ممبران دی اگا چھ دی صرف پا بے خور کی دی یا پنور رسمی کنو کے مشتا یا مطلب دا سبین باہر مشتا دی بارا کی کنو لگا کنو لگا کنو لگا کنو لگا کنو اصل کے اس اخوخ پلا زلی سر تاوی ساتا ما زمو تنظیم چھ شکر اللہ حمد اللہ دا با سنور سبو کے موجودہ وقت بلې چې د مرکز زمو کم نگران دي نو هغه لګیا دي په میټینګونو کې، هغه هفته کې درې ورځې بهر او دا څلور ورځې دلته پېښور کې، او صبح چې زمو کم مشران دي صدران دي هغه خپل هغه په ویزټ باندې ګرځي. شکر الحمدلله موجوده کې وخت کې زمو هر ډیسټریکټ کې زمونږ د تنظیم ملګري شته. د خلکو ته د سکرین په ذریعه سم مسیج خلکو ته زه دا میسج ورکول غواړم چې څنګه نن موږ وکتل چې دا دې کې زیات
Pakistan kira-kira